د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډېر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن جمعه مبارکه د 1300 لمریز کال د سنبلې یا اوږده میاشتې دوهمه د 2018 میلادي کال د اګست میاشتې 24مه نیټه ده. اوس هم ستاسو پام راګرځوو د دې مهال خبرونو ته. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سرټکي. مرستیال والي د ښار او کور جوړولو د سرپرست وزیر او د غزني له امنیه قومندان سره ولیدل. مرستیال والي وایي د راتلونکي مالي کال مخکې باید د احمدشاه بابا د کور د استملاک چارې بشپړې سي او د ګڼو دولتي ادارو مسؤلینو او کارمندانو د لوی اختر رخصتۍ د خلکو د خدمت لپاره وقف کړې وې. اوس هم بشپړ خبرونه. ویان نورعلي صدیقي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ښار او کور جوړول سرپرست وزیر او د غزني امنیه قومندان له مرستیال والي سره وکتل. د جمعې په ورځ له غرمې مخکې په کندهار ولایت مقام کې د ښار او کور جوړولو سرپرست وزیر او د غزني امنیه قومندان د مرستیال والي سره د اختر د مبارکۍ په موخه وکتل او پر مهال یې پر یو لړ مهم مسایلو خبرې وکړې. مرستیال والي د کندهار د مخکیني ښاروال او د ښار او کور جوړولو د سرپرست وزیر د ترسره کړو کړنو د ستایلو ترڅنګ د غزني امنیه قومندان ته په خطاب کې ویل چې د یو زړور او اتل سرتیري په توګه د غزني د ولسونو څخه دفاع به هیڅکله افغانان هیر نه کړي او ستاسو خدمت به تل ولسونه په یاد ساتي. نور حال د احمد ویر احمدي په چمتو سوي راپور کې. د جمعې په ورځ چې د اختر د څلورمې ورځې سره یې سمون خوړی، مرستیال والي عبدالحنان منیب د خپل کار په دفتر کې د ښار او کور جوړونې د سرپرست وزیر انجینر روشن ولسمل او د غزني د امنیه قومندان جنرال فرید مشل سره پر داسې مهال وکتل چې د کندهار سرپرست ښاروال محمد نسیم رضایي او د ښار او کور جوړونې رئیس انجینر محمد حنیف هم حضور درلود. په لیدنه کې مرستیال والي عبدالحنان منیب لومړی د اختر مبارکي وویل او وروسته د ښار او کور جوړونې وزیر انجینر روشن ولسمل ته د نوي دندې مبارکي وویل او زیاته یې کړل چې د کندهار ښار د اصلاحي او انکشافي پلان د تطبیق په کندهار کې د ټولو میشتو ولسونو سره د حسنه روابطو ساتلو او د کندهار ښار او خلکو لپاره مو ترسره کړي خدمتونه هیڅکله د هیریدلو نه دي او کندهاري ولسونه به مو تل د یادو خدمتونو ستاینه کوي. همداراز مرستیال والي عبدالحنان منیب د غزني امنیه قومندان جنرال فرید مشل ته هم د نوي دندې مبارکي وویل او زیاته یې کړل چې د غزني پر ښار د مخالفینو ډلهییز برید هلته د میشتو ولسونو اندېښنې راپورته کړې وې، خو ستاسو د ښه کوماندې، سالمې رهبرۍ، قهرمان او زړورو سرتیرو مېړانه وه چې مخالفینو ته مو درنه مرګ ژوبله واړول او یو ځل بیا مو د غزني ولسونو ته دا زمینه مساعده کړل چې هغوی په آرامه او ډاډمنه امنیتي فضا کې خپل ورځنۍ چارې مخته یوسي. مرستیال والي د یادې لیدنې په وروستیو کې د مخکني ښاروال او د ښار او کور جوړونې وزیر انجینر روشن ولسمل او د غزني د امنیه قومندان جنرال فرید مشل څخه په دې موخه مننه وکړه چې د کندهار د ولسونو لپاره یې نه ستړي کېدونکې هلې ځلې کړي او کندهاري ولسونه به یې تل ستاینه کوي. د راتلونکي مالي کال مخکې باید د احمدشاه بابا د کور د استملاک چارې بشپړې سي. یا څرګندونې د جمعې په ورځ په غونډه کې وسوې چې د مرستیال والي عبدالحنان منیب په مشرۍ او د ښار او کور جوړولو د وزیر انجینر روشن ولسمل په ګډون د احمدشاه بابا د کور د مالکینو سره جوړه سوې وه. په غونډه کې ټینګار وسو تر څو د احمدشاه بابا د کور د استملاک روان چارې په قانوني او چټکه توګه مخته ولاړې سي او تر استملاک وروسته د یاد کور د دوهم پړاو لپاره باید په ولایتي او مرکزي سطح پلان مخته یوړل سي. نور حال یو ځل بیا د احمد بیر احمدي په چمتو سوي راپور کې. د جمعې په ورځ د لوی امپراتور غازي احمدشاه بابا د کور مالکینو په ولایت مقام کې د مرستیال والي عبدالحنان منیب، د ښار او کور جوړولو سرپرست وزیر انجینر روشن ولسمل، ښار جوړونې د رئیس او کندهار سرپرست ښاروال محمد نسیم رضایي سره ولیدل. په لیدنې کې لومړی مرستیال والي عبدالحنان منیب د کندهار مخکني ښاروال او د ښار او کور جوړولو وزیر ته د ټول کندهاري ولس په استازیتوب لومړی مبارکي وویل او زیاته یې کړل چې د ښاغلي ولسمل ترسره کړي کارونه او د کندهار د اصلاحي او انکشافي پلان په تطبیق کې د ده نه ستړي کېدونکې هلې ځلې به کندهاري ولسونه هیڅکله هیرې نه کړي. وروسته د لوی امپراتور غازي احمدشاه بابا د کور مالکینو د استملاک د پروسې د روانو چارو په اړه د ښار او کور جوړولو وزیر ته معلومات ورکړل او پر مهال یې یو لړ ستونزې هم شریکې کړې او د حل په موخه د ولایتي ادارې او د ښار او کور جوړولو د وزیر د مرستو غوښتنه وکړه. وروسته د ښار او کور جوړولو سرپرست وزیر انجینر روشن ولسمل وویل چې د جمهور رئیس د ځانګړي توجه او لازمو سپارښتنو په تعقیب یا د موضوع د مرکز په سطحه ډیره جدي څاري او د چارو د مخته وړلو په موخه یې پراخې هلې ځلې کوي. ښاغلي ولسمل وویل د نافذه قوانینو په چوکاټ کې باید د احمدشاه بابا د کور د استملاک
استملاک چارې د راتلونکي مالي کال د پیل مخکې بشپړې سي ترڅو د یادو 18 بابه کورونو د دوهم پړاو چارو پیلېدو ته لاره هواره سي. د ښار او کور جوړولو وزیر وویل دوی پلان لري چې د یادې سیمې تر استملاک وروسته د یادې تاریخي ودانیو او مقدسه اماکنو د تخریب د مخنیوي په موخه لازمي لارې چارې ترسره کول، یادې سیمې ته سړک رایستل، امنیتي تدابیري پلان تطبیقول، د ترمیم چارې پر مخ وړل او د سیاحت کوونکو لپاره د یادې سیمې بشپړ آماده کول هغه چارې دي چې تر استملاک وروسته ورباندې کار کیږي. او په دې برخه کې د ولایتي ادارې، اړوند ادارو او احمدشاه بابا د کور د مالکینو څخه وغوښتل چې په دې برخه کې لازمه همکاري وکړي. وروسته مرستیال والي عبدالحنان منیب وویل چې د لوی امپراتور غازي احمدشاه بابا د کور د استملاک چارې به د ولایتي ادارې په پوره همکارۍ سره پر مخ ځي او ډاډ یې څرګند کړ چې اړوند ادارو ته به هدایت وکړي ترڅو د استملاک د پروسې د چټکوالي په موخه د احمدشاه بابا د کور د مالکینو سره هر اړخیزه لازمه او قانوني همکاري وکړي او دغه پروسه په ټاکل شوې موده پای ته ورسیږي. په غونډه کې سرپرست ښاروال محمد نسیم رضایي او د ښار او کور جوړولو رئیس انجینر محمد حنیف هم د موضوع اړوند پر ځینو مهمو مسایلو خبرې وکړې او د خپل اړخه د احمدشاه بابا د کور مالکینو ته ډاډ ورکړ چې په هره برخه کې لازمه همکاري کوي. د ګڼو دولتي ادارو مسؤلینو او کارمندانو د لیاقته رخصتۍ د خلکو د خدمت لپاره وقف کړې وې. د ملي راډیو تلویزیون د ادارې په شمول امنیتي ارګانونه د امن روغتیا ریاست، کندهار ښاروالي، ترافیک پولیس او د اور وژنې ادارې غړو د نورو عادي ورځو په څیر د لوی اختر په نیکمرغه شپو او ورځو کې خلکو د خدمت لپاره په خپلو ادارو کې وه او په دنده بوخت وه. د یادو ادارو مسؤلینو د اختر په رخصتیو کې د خلکو خدمت خپل مسؤلیت ګڼلی او وایي چې نور به هم د خلکو د خدمت لپاره کار وکړي. نور حال د سید ستار مهتابي په چمتوسوي راپور کې. د نیکمرغه لوی اختر په 4 ورځو رخصتیو کې د امنیتي ادارو ترڅنګ د ګڼو ملکي ادارو مسؤلین هم په خپلو دندو بوخت وه. دا هم د عامې روغتیا ریاست اړوند د میرویس روغتون د جراحي او داخله څانګې طبي ډاکټران دي چې د خپلو ناروغ هیوادوالو لپاره کار کوي. یو تن نوکریوال ډاکټر سید محمد رسول مرستندوی وایي ټول پرسونل یې د نورو عادي ورځو په شان کار ته راغلي او د ناروغ هیوادوالو خدمت کوي. دا زما ټول ملګري په هر وارډ کې چې دي، که په جراحي وارډ کې دي تقریبا په هر وارډ کې 8 نفره 9 نفره ډاکټر صاحبان یوازې په جراحي کې نوکري دي، نور نرسان په هر وارډ کې په خپلو وظیفو باندې حاضر وه او په داخله سرویس کې ډاکټر صاحبان حاضر وه، په اطفالو سرویس کې په نسایي ولادي کې حاضر وه. پرون یو ډاکټر صاحب کې یو څو دقیقې راوخته راغله، ما ورته وویل چې ولې دغسې یو مشکل و، مېلمانه راغلي وه نو ټوله په خپل وخت باندې وظیفو ته راغله. د ښار په واټونو کې ترافیک پولیس هم تر سترګو کیږي چې ترافیکي نظم د کنټرول لپاره موظف شوي دي. د ترافیکو پولیسو مدیر سمونوال عبدالحمید افضلي وایي د اختر د رخصتیو لپاره ځانګړی پلان جوړ کړی و څو د اختر په رخصتیو کې د ترافیکي پیښو مخه نیول شوې وي. د په وینا چې د نورو اخترونو په نسبت سږ کال په اختر کې ترافیکي پیښې کم وي. چې کوم وظایف موږ سره سپارل شوي دي یا کوم وظایف زموږ د مسلک کې یا زموږ په پلان کې موږ سره کول شوي دي، موږ ټول ترافیک هر یو پر خپل ځای ولاړ وو. ترافیک پولیس معنا چې د خلکو رخصتي موږ په وظیفه کې ولاړ یو او بل چې دی چې اختر ښه په خیر تیر شي زموږ لپاره دغه لویه بریا ده. د ښار په داخل کې ملي پولیس هم لاسترزنې نه وناس بلکې د نورو افغان ملي امنیتي سرتیرو سره یې په ګډه د خلکو له امنیت لپاره ولاړ وه تر څو زموږ خلک د اختر دغه خوشحالۍ په خوښۍ سره ولمانځي. د 14مې حوزې امیر فضل محمد مجاهد وایي ویاړي چې د اختر په رخصتیو کې د خلکو امنیت د ساتنې لپاره د خپل پرسونل سره یو ځای کار کوي. عام ولس ښه په خوشحالي سره اختر ولمانځي نو موږ د دوی د امنیت په خاطر باندې سربازان خپله شپه ورځ یوه کړې ده چې عام ولس اختر وکړي بلا لکه موږ چې اختر وکړي موږ دا رقم خوشحالي ځکه چې دا دنده ده موږ ته راسپارل شوې ده چې د عام ولس د ټولو خدمت وکړو نو په دې خاطر زموږ خاص اختر نشته بلا بس خوشحالي چې ولس خوشحالي وینو میلو ته روان دي رش بیروبار دي زموږ پرسونل ټوله شپه ورځ په وظیفو کې مصروفه دي د ولس لپاره. باید وویل چې د یادو ادارو ترڅنګ ګڼې نورو ادارو هم د اختر د رخصتیو لپاره کاري پلانونه جوړ کړي وه څو خلکو ته د نورو عادي ورځو په څیر د خدمت چارې ترسره کړي.
د ګرشک ولسوالۍ په یوه ترافیکي پیښه کې 10 کسان مړه سوي دي. د ګرشک ولسوالۍ ترافیکي پیښه د یوه حموي او ملکي موټر ترمنځ سوې ده چې 10 تنه پکښې مړه سوي دي. د هلمند د والي ویاند عمر ځواک وایي چې پیښه پرون د پنجشنبې په ورځ ماپښین هغه مهال وسوه کله چې د ګرشک په مهاجر بازار سیمه کې یو حموي له یوه تیز رفتاره موټر سره ټکر سو. په دې پیښه کې 10 تنه وژل سوي او یو ټپي دی. ښاغلي ځواک وایي چې په وژل سوو کسانو کې 3 تنه مېرمنې، 4 نارینه او 3 ماشومان دي. د ګرشک ولسوالۍ کې تر دې دمخه هم ورته ترافیکي پیښې رامنځته سوي دي. لامل یې د موټر چلوونکو بې احتیاطي او د سړک تنګوالی او خرابوالی په نښه سوی دی. ډېر درنو او قدرمنو لیدونکو، خبري مجله مو هم پر همدې ځای پای ته رسېږي. د ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو نیکمرغه.